په باجوړ کې یو ډېره افسوسناکه واقعه مخې ته راغلې ده چې یو ښځې خپل خاوند ډېر بېدردۍ سره وژلی دی. اخیر داسې څه چل شوی و چې خپله ښځه ولګېده او خپل خاوند یې په ډزو باندې مړ کړ. دا ټول معلومات درسره په دې ویډیو کې شریکوم. ملګرو ویډیو راسره تر اخره پورې وګورئ چې تاسو هم د پورو معلوماتو نه خبر شئ. ملګرو په باجوړ کې په عنایت کلي کې یو دا واقعه راغلې ده چې ښځه لګېدلې ده خپل خاوند یې ډېر بېدردۍ سره وژلی دی. چې کله هم دې ښځې خپل خاوند ووژلو بیا پولیس والا راغلي دي او هم دغه جینۍ ګرفتار کړې ده. د حیرانتیا خبره داره چې جینۍ خپل خاوند ویشته دی هغه تښتېدلې هم نه ده، یعنی په ځای په خپله کور کې ناسته وه. او پولیس والا بیا راغلل او جینۍ ګرفتار کړه. والا راغلي دي او جینۍ ګرفتار کړې ده. جینۍ په بیان کې دا وویل چې زما خاوند لګېدلې دی، زما ړومبنی خاوند یې وژلی دی، یعنی زهر یې ولا ورکړي دي او وژلی دی. یعنی وایي چې زما ورته هم دغه غوسه وه، هم د دغې غوسې د لاسه ما د سره واده وکړلو او دی ما وژلو. جینۍ په بیان کې دا وویل چې دې نه مخکې زما کوم خاوند و، یعنې دا زما دویم خاوند و. زما ړومبنی خاوند چې کوم هو نو هغه ما سره ډېره زیاته بې حده مینه کوله، چې موږ خپل واده هم په مینه کړو، یعنی زموږ دواړو یو بل سره ډېره زیاته مینه وه. هم دغه هلک بیا په ما باندې چېرته مین شوی و، نو هم زما دغې خاوند دی زهر ورکړی وو او وژلی وو. چې په هغه ټایم کې به دوی الک موږ ته دمچانې هم راکولي، یعنی په لاره باندې به ما ته ولاړو مو. ما خپل خاوند هم څوکې راپویه کړو، خو د دغې د لاسه په دغې سړي زما خاوند نه زهر ورکړی وو او وژلی وو. ډېر بېدردۍ سره ډېر زیات زهر یې ولې ورکړی وو. چې دا جینۍ په بیان کې دا وایي چې د هغې حادثې نه ما څو خبر کړي نو، یعنی هر چا ته پته وه چې زما خاوند مړ شو، خو دا ورته پته نه وه چې پسه مړ شو. خو بیا هم زما د زړه دا یو خواهش و چې زه یې د خپل خاوند بدل په خپلو لاسو باندې واخلم، یا به زما زړه ته سکون ملاویږي. هم د دغې د بدلې دپاره ما دې سړي سره واده وکړلو او یو کال پکې زموږ د واده وشو. او یو کال پس ما دې سړي له یعنی خپل خاوند له زهر ورکړل او د خپل خاوند بدل مې واخیستو. جیمین په بیان کې دا وایي چې دې سړي زما نه خپله مینه جدا کړې وه، وایي چې هغه زما د زړه سکون و، یعنی ما ورسره ډېره زیاته مینه کوله او هغه ما سره ډېره زیاته مینه کوله. خو هم دې درینده زموږ ژوند تباه کړو. د خپل خواهش دپاره یې زما خاوند ووژلو، هغې سره یې زما هم ژوند تباه کړو او زما خاوند یې هم د دې دنیا نه پناه کړو. هم د دغې د لاسه یې پناه کړه چې زه دې ما سره واده وکړي. خو ما هم د سره بیا واده د دغې لپاره کړی و چې زه دې د خپل خاوند بدل واخلم، یعنی زما ورته د وخت سره رکې پرته وه چې زه به د خپل خاوند بدل اخلم. او اخیر هغه ورځ راغله چې ما د خپل خاوند بدل واغستلو. دې سړي زما خاوند په زهرو باندې وژلی و او ما دې په تماچه باندې ویشته دی. پولیس والو د دې جینۍ نه دا تپوس کړی دی چې تا له تماچه چرته وه. جینۍ په بیان کې ورته دا وویل چې دا تماچه زما خپله ده، یعنی دا ما په خپلو پیسو باندې اغوستلې ده. ولې چې زما دا غټ مقصد و چې زه د خپل خاوند بدل واخلم، او ما د خپل خاوند بدل واغستو. جینۍ دا وایي چې اوس ما سره هر څه کېږي، اودې شي، خو بس زما دا یو غټ ارمان و چې زه د خپل خاوند بدل واخلم. ملګرو دا وایي زموږ وړه غونډه کې معلوماتي ویډیو دا سره موږ په دې ویډیو کې شیر کړو. که چېرې ستاسو زموږ دا ویډیو خوښ شي، دا ډېره نه ډېره شیر کړئ او لایک یې هم کړئ. ډېره مننه. د الله په امان.